نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا صدق الله العظيم سورة الكهف پاڑا سمپارا در اتیایم نمبر آیت دی فمخی رکو کی واقعات موسیٰ علیہ السلام دا طلب دا علم بیان شو پس پدی رکو کی واقعات ذی القرنین دا نفاذ دا شریعت ذکر کی یا بمخی رکو کی دا نبی علیہ السلام دا رسالت دلیل واقعات موسیٰ علیہ السلام بیان شو پدی رکو کی دا نبی علیہ السلام دا رسالت دلیل واقعات ذی القرنین ذکر کی د مکه مشرکانو د نبی علیہ السلام نا پدریو تپوسونو کې دریم تپوس او سوال د ذل قرنین متعلق کړو الله جل شانه د سورۃ الکهف په اخره کې د ذل قرنین متعلق نبی علیہ السلام ته خبر ورکړي ذل قرنین د ابراهیم علیہ السلام په دور کې د ابراهیم علیہ السلام صحابیو ایمان په ابراهیم علیہ السلام باندې راوړو ابراہیم علیہ السلام دا شریعت پابندو اللہ جل شانہو ڈیر جات نیک صفات ورکڑو او دا اللہ جل شانہو یودوی ولیو اگرچہ مفسرین پاک اقوال لکلی دی چی ذی القرنین پیغمبرو یا ذی القرنین ولی او بزرگو لیکن راجح قول دا علماء پر نزداد چی دا پیغمبر نو بلکہ دا اللہ پاک یو ولی او بزرگو ذی القرنین تا ذی القرنین ولی ویلش یو وجدادا ذی القرنین قرن دخکر ندی دا دوارو طرف تا دا تندی یو طرف او بل طرف تا ویخت خالیو داغی پا بنا دا ذی القرنین ویلش یا دا ذی القرنین دا دی وجی ویلشی چی دا دوغٹ سفر کڑی وی دا مشرق نا مغرب جانب تو دا مغرب نا مشرق جانب تا چی باغی سفر کی دی دا مشرق جانب تلاڑو آغازیت ورسیدو چی کمزین انور راختو مغرب جانب تلاڑ آغازیتا ورسیدو کمزے کی جزنور پریوتلو پدی بنا دیتا ذی القرنین ویرش دری موج علماء ذکر کی جیبتل ذی القرنین دا دی وجی ویرشی دتا اللہ پاک علم ظاہری او علم باطنی دوارا ورکلو پدی بنا دیتا ویرشی ذی القرنین ذی القرنین دا صاحب کرامتو بزرگ انسان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ جل شانہو دا مکی دا مشرکانو دا دریم سوال نہم خبر کو چاہوی ویلیو ذی القرنین سوکتی ذی القرنین متعلق اللہ پاک پدی آیاتن کی نبی علیہ السلام دا خبر ورکی دنیا کی سلور بادشاہان ترشوی دید و کافران اور دو مومنان چھ پٹول دنیا یہ بادشاہی کڑے دا دو بادشاہان مومنان حضرت سلیمان علیہ السلام او حضرت ذی القرنین چراغی واقعات تبیانی او دو مشرکان بادشاہان چاگا یو نمرود او بلبخت نصر چی پٹول دنیا باندی حقوی بادشاہی کڑی دا نددی دو بادشاہانو دو مسلمانانو کی سلیمان علیہ السلام تا اللہ پاک ہوا مسخر کڑی وا پاگی باندی بے سفر کو او حضرت ذی القرنین سیب تا اللہ جل شانہ اوریز مسخر کڑی وا ددید وجنب دیر مزل پا آسان باندے کولی شو ذی القرنین اولنے سفر شروع کو اللہ پاک دا تڑیر اسبابی دنیا ویا ورکڑی روان شو اغزیت اور سیدو کمزے کی چدنور پری وطل کی دنور پری وطل مبارک علماء فرمائی چنور پری وزی نا بلکہ دے انسان نظر کے داراشی چد دین اڑان دی نور پری وزی ذکر دا غزے کے دا نظر نا پنا کی دیجے کی یو قوم علید چا قوم کافران اللہ جل شانہو وط القاء الہام کو چتو تات اختیار دی کدی کافران تا سزاور کے او کنا تو تدعوت ابراہیم علیہ السلام دا شریعت پر کے ذی القرنین دی تدعوت پر کو دا ابراہیم علیہ السلام دا شریعت او دیتے تنبیح ورکا کچا بیا کفر او کو زب سزاور کو
او کچانی کیو کړه الله پاک باغلا نعمتنا او جزاء او جنتنا ورکی دین بعد دی بیا روان شو کمزه کې چنور راخیږي غزه ته ورسېدو یو قوم یې ولیدو چې هغې نه وړاندې مخکې هېڅ قسم آبادي نه وه هغې ته ابراهیم علیه ذوالقرنین هغې سره خبرې وکړې د هغې نه بعد بل سفر یې شروع کړو د دوو غرونو یو ځای کېدو راجح قول دا دی چې دا شمال جانب ته روان شو یو ځای ته ورسېدو هغه ځای کې یو قوم چې د هغې په ژبه باندې ذوالقرنین نه پوهېدو هغې ورته شکایت وکړو چې صیبه دلته څه خلک دي هغې راځي او موږ له تکلیف راکوي لہذا که ته دلته خدمت وکړې ته بادشاه او په دې دواړو غرونو منځ کې یو دیوال ووهي دې خلکو نه موږ خلاص کړو طالب موږ د دې دیوال وهلو مزدوري درکړو ذوالقرنین ورته وویل چې ما ته الله پاک کوم اسباب او دنیا مال لا کړی دی هغه ډېر دی مزدورۍ ضرورت ما ته نشته البته د افرادو ضرورت دي تاسو ما سره افراد شي اوسپنې را ووستې د اوسپنې یو غټ دیوال و د دواړو غرونو په منځ کې او په هغې باندې اوسپنه ویلې کا دومره سخت دیوال و چې دا خلک په دې دیوال باندې را اوړېدي هم نشي او په دې دیوال کې سوري هم نشي کولی دا هم د حضرت ذوالقرنین صاحب کرامت و چې د دوو غرونو په منځ کې داسې دیوال وهل او په هغې باندې څوک راوړېدل یا پکې سورې نه کول او اوس هم څوک پکې نشي کولی دا قوم څوک و دا یأجوج مأجوج د حضرت نوح علیه السلام په اولاد کې دا د یافس اولادو حام صاب یافس یو پکې یافس ویو د هغه اولاد کې یأجوج مأجوج دي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي وی انسانان په زرو کې چې یو انسان شي دا بقایا یو کم زر دا تعداد د یأجوج مأجوج دی یأجوج مأجوج دا دیوال دیتا حضرت ذوالقرنین سے پوہ دا یو کس یأجوج مأجوج په مقابله کې په زر کې یو انسان او دا بقایا نها سوا نها نوی دا یأجوج مأجوج تعداد دی ذوالقرنین چې کوم دیوال وه د دې اوږدوالی 200 غزو او د دې پلنوالی 30 میله او د دې او اوچتوالی 200 غزه اوچتوالی 200 غزه اوږدوالی 30 میله او پلنوالی 50 غزه پلن دیوالی دیتا د اوسپنې اور دا یأجوج ماجوج دا غینا اخوا بندی کله چې قیامت ته نږدې وخت شي الله جل شانه با اسلامي نظام پزمکه باندې حضرت عیسی علیه السلام په دور کې راولي عیسی علیه السلام با قیامت ته نږدې راځي په دې وخت کې د مسلمانانو امیر او بادشاہ امام مهدی علیه الرضوان بوي په دغه وخت کې الله پاک حضرت عیسی علیه السلام ته وحی کی چې د مسلمانان یو ډډه تغار تبوزا اوس یو قوم راځي چې د غیر مقابله وسوک نوي هغه قوم به یأجوج مأجوج راشي یأجوج مأجوج چې راځي شین ګټي بټول خوري وب بټول اوس کی او دی به زمونږ د مقابله سوک نشتا اسمان طرف ته بغش ولي الله پاک به تسرو رنگ کې را واپس کوي دی به چې زمکه والا خلق اسم ختم شوی دي اسمان والا هم ختم کړل د دې نه بعد الله پاک د دې د اولو په منځ کې یو دانه را اوخیږي او دا یاجوج ماجوج په ټول مردار شي بیا حضرت عیسی علیہ السلام چې راوځي نو په مقدس مکه باندې به د ګرځېدو د پاره ځینی ټول به د یاجوج ماجوج د دې مردارې نه ډکوي عیسی علیہ السلام به الله نه سوال وکړي الله پاک په مرغې راولېږي غټې غټې مرغې او دا یو یاجوج ماجوج دا به وړي صحراګانو کې به وګرځي هغې نه بعد به الله پاک په ځمکه باندې باران ووري ځمکه به صفا ووینځلی شي عیسی علیہ السلام اسلامي حکومت برقرار وساتي قیامت ته نږدې به دا حالات راځي نو یاجوج ماجوج ته دا دیوال وهلی دي دا دیوال به هغې پورې نه سوري کېږي تر کومې پورې چې الله پاک اراده نه وي کړې او کله چې الله پاک اراده وکړه دا دیوال به زره زره شي او دا یاجوج ماجوج په دې کې راوړي نو په دې رکوع کې د حضرت ذوالقرنین صاحب دغه واقعه هغه ذکر کېږي
ويسألونك عن ذي القرنين او دې تپوس کی ستانه پیغمبر علیہ السلام د ذل قرنین مبارک قلتو فرمایس اتلو علیکم منه ذکرا زرد جزبول لم پتا سباندی باز خبر د دې ذل قرنین ان مكننا له في الارض یقینا من د قدرت او طاقت ورکړو پزمک کی واته نو من کل شیء سببا او من ورکړو د تار قسم اسباب د زندگی فاتبع سببا روان شو پیولا رباندی حتی تردی پور اذا بلغ معرب الشمس چیدی ورسیدو د زیبری وطلو دنور د بقیال کی وجدها تغرب فی عین وی مندو دانور چدا ڈوبی کی پیو چنکی حمیت تورکی ووجد عندها قوم وی مندو دغزے کی قوم چی کافرانو قلنا من اویدت القام و توکڑا وحیم و توکڑا یا ذل قرنین اے ذل قرنین اما ان تعذبا یا دیتا عذاب تورک و اما ان تتقد فیہم حسنا یا تو نساد دی پبارک خو یعنی دیتا دعوت ابراہیم علیہ السلام دا دین ورکا قال اما من ظلم دعویک ہر کل چچا ظلم اکو فسوف نعذب زرد چمن باغل عذاب ورکو ثم يرد الى ربه فيعذب عذابا نكرا یا واپس کولی شدی قلب عذاب ورک اللہ پاک در سخت عذاب واما من آمن وعمل صالحا او هر چاچی ایمان روڑ وعمل کو عمل تنیگے فله جزاء الحسنى در پار بدخستدا وسنقول له من امرنا يسرا او زرد جمن بد توبه بخبل کار کدا سانتیاوینا ثم اتبع سببا بیادی روان شفلا ربان دی حتی تردی پوری دا بلغ مطلع الشمس چری غرسیدو دزی درا قطر دنور توجدها تطلع على قوم في مند دانور چدارا خط دیو دا سی قوم سرا لم نجعل لهم من دونها سترا چمنگنو گردول دا دین اولان دی دین ور طرف دا سترن سپرد سابادی كذلك هم دارنگی وقد احدنا بما لديه خبرا هم دارنگی مقحا تکڑ پاک سے چید سرو خبرن پہ اعتبار دا علم سرا ثم اتبا سببات بیا لوان چپلا ربان دی حتی تردی پور اذا بلغ بین السدین چیدی ارسید دو خرنتا وجد من دونی ما قوما بی مند پدا سجے کی دوارو قرون پر سرقوا کیو دا سی قوم لا یکادون یفقهون قولا چی قربنو چی دی پاقی وینا باند پیشے ہوئی قال اوی دی قوم پیشاری سریاد ترجمان پلحاظ سر یا ذل قرن اے ذل قرنینا ان یعجوج و معجوج مفسدون فی الارض بے شک یعجوج و معجوج دی فساد دون کلی پزمکا کی فهل نجعل لك خرجا پس آیا من اگر استاد پارا مزدوری علی ان تجعل بیننا و بینهم صدا پر یہ خبر چتو گردے زمنگو دبی پر درمیان کے دیوال قالا ما مکنی فی ربی اوی ذل قرنین سجمات راکڑی زمان رب خیر دا بہتر دی فاعینونی بقوت قاسما طاقت کی پاپر امداد کی پا افراد سرا اجعل بینکم بینم ردما زو گردو زبو گردم پما بین ساسو دبی کیو دیوال آتونی زبر الحدید تاسما تروڑی دوست پنے غٹی ٹوٹی حتی تردے پوری اذا ساوا بین صدفینی چی برابر اکلی دوست پنے دا تختی ددوال غرن پا درمیان کی قال بے اوی انفقو دی تاس اور بلکی حتی تردے پوری دا جعلو نار چو گردے دا تختی دوست پنے اور قال بے اوی آتونی تاسما تروڑی دا ویلی شوی اس پنا افرغ علی قطرہ چی زوالم پا دی باندی فاڑول سر اس پا نویلی شوی فمستاعو دی طاقتنا لئن یظہرو چی دی راؤخی دی پا دی دیوال ومستاعو لو نقبو دی طاقتنا لئن پا دی دیوال کی دسوری قال هذا رحمت من ربی دویدہ رحمت کی زمان رب طرفنا فیدا جا وعد ربی وعد ربی جعلو دکاء ہر کلچ راشی وعد رب زمان او بگر دی دیوال لر ٹکڑی ٹکڑی وکان وعد ربی حقا او دو وعد رب زمان حقا وترکنا من پریغو بعضهم بعض دی یوم دن پدازے یموج من بپرید بعضوی یوم دن پداورت پاند یموج فی بعض چچے فی بھئی پبادے کی
ونفخ في الصور پکی بولش بش پیلے کی فجمعناهم جمع پس من برا جمع کودی برا جمع کول سرا وعرضنا جهنم امن بمقام کو جهنم یوم دن پدغور باندے للکافرین کافران تعذب بمقام کول سرا الذين كافرون كانت اعينهم في غطاء چويستر کی د دی په پردو کی په دنیا کې ان ذکر زمون د قران او زمون د دین وکانو لا يستطيعون سمع او دی طاقت لرد اوریدلو دا غي باندې د عمل کولو واخر